د حسن په نشه کې لیونی مخیل راغی په چا پسې چې تلم هغه سړی مخیل راغی زه نه یم بختور خدا د مینې معجزه ده اشنا په پردي کلي کې د شپې مخیل راغی نور هیڅ نشته پوهیږمه قسم مې ماتوي اشنا چې مې د زړه د دروازې مخیل راغی لګیاو د خپل حسن په صفت نه مړېدی زما غزل غلی غلی وی مخیل راغی دا مینه د ارمانه ته د مینې مجبوری ده زما د زړه قاتل مال ژوندې مخیل راغی په ډېره موده پس مې سترګې لږې شان خوږې شوې په ډېره موده پس هغه سړی مخیل راغی صادر د محبت په سر سوری و روانو صابر د ژوند په لاره د غرمې مخیل راغی کله شپه چې د بارانی نو درځم به راغم شوي چې یارانی نو درځم به چې په یو پوجي زمونږ سره ناست وي شهزادګان که پکیران نو درځم به که په تا کې څه پښتو وي نو راځي به که په کې څه ایمان وي نو درځم به باد ورشا جان محمد کنډاو ته وایا را سره چې خپل جانانی نو درځم به بلیشا او بیٹائی دی پکی ہم وی چه خوشحال وی او رحمانی نو درزم با دا عزیز عمر خوالے زلو بیللے دا بوگا چه غزل جوانی نو درزم با ہر صدی مری انسانیت دی نمری لدی دنیا نا محبت دی نمری ستا پلیمو تند د ظلم اتوم پکې اوب د مروت نمري د بی دلیل انصاف له لاس کمرم زما دلیل زما حجت نمري د سرمایه بټای پدی ګرمدا غریب دی مرشی او غربت دی نمري زما د لو په مشال هر څوک دیزي خو پسیلو درکابت نمري ستا د جپا لمبی که ما سوزوی دا د وپا د مینی پتی نمری د گران پا کبر که واخذر غنشی یاران جوندی دیوی صحبت دی نمری